بشیر وطندوست یم. د نن ورځې لپاره مو د انګلیسي جملې په دې شکل دي. I want to send this letter to Afghanistan. I want to send this letter to Afghanistan. زه غواړم چې دا خط افغانستان ته ولېږم. Many of us were tired. Many of us were tired. اکثره په موږ کې یا زموږ اکثره ملګري ستړي وه. I can't sing. I can't sing. زه غزله یا سندره نسم ویلی. You are no younger than I am. You are no younger than I am. ته تر ما ځوان نه یې. Few people can speak a foreign language perfectly. Few people can speak a foreign language perfectly. ځینې خلک خارجي ژبه ډېره ښه ویلی سي یا لږ خلک په خارجي ژبه باندې ډېر ښه خبرې کولی سي. I am not a student. I am not a student. زه شاګرد یا محصل نه یم. Why do you say that? Why do you say that? ته ولې داسې خبره کوې یا ته ولې داسې وایې. You look pale today. You look pale today. ته نن داسې دغه معلومېږي زهیر معلومېږي یا داسې بې انرژي معلومېږي. They went to the zoo by bus yesterday. They went to the zoo by bus yesterday. تېره ورځ دوی په بس کې باغ واش ته یا ژوبڼ ته ولاړله یا تللي وه. The box is almost empty. The box is almost empty. صندوق یا کارټن تقریبا خلاص یا خالی دی. How many phones do you have? How many phones do you have? ته څو دانې یا څومره تلیفونونه لرې. She has a son who is a doctor. She has a son who is a doctor. د دې زوی ډاکټر دی یا دا یو زوی لري چې هغه مسلکي ډاکټر دی. I helped her wash dishes. I helped her wash dishes. ما د دې سره کومک یا مرسته وکړله د لوښي په پریولو کې. ما د دې سره لوښي پریولله. Name and address please. Name and address please. نوم او ادرس تی وبخښئ که ستاسې نوم او ادرس راته راکړئ. دوستانو خدای دې وکړي چې په جملو باندې پوه شوي یاست او سر مو باندې خلاص شوي. په کوم جمله په کوم لغات کې کوم مشکل لرئ ورباندې پوه شوي ناست تاسې کولی شئ چې کمنټ راته راکړئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. د نورو دوستانو یا ملګرو سره یې شریک کړئ. تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان ښې چای.